د یو بوډا او د ماشوم نجلۍ واده. غږ حافظ عمري. یوه نجلۍ یوې ډاکټرې ته راغله. ډاکټرې ترې وپوښتل چې څه ناروغي لرې؟ نجلۍ له پټه سترګو ته ونیوله او ورته یې وویل چې پلار مې یو بوډا سړي ته ورکړی یم. ټوله شپه یې سینه درد کوي، ساه یې بنده کیږي، هر وخت بلغم له خولې غورځوي، چې ورته ګورم نو زړه مې زر زره ماتیږي او غواړم چې په داسې مرګ مړه شم چې د مالت خلک را باندې پوه نه شي چې د فلانکي لور ځان وژنه کړې ده او پلار ته مې پیغور جوړ نه شي. په دې وخت کې بوډا میړه کلکه څپېړه ورکړه او ورته په کنځلو شو او ورته یې وویل چې ته خو روغه رمټه یې، دلته لګیا یې زما غیبت دې شروع کړی دی. هسې خوشې چټي مې نه یې راویستې، پلار دې رانه لکونه روپۍ اخیستې دي. نجلۍ خپل پړونی له ځانه راتاو کړ او په سرو سترګو له معاینه خانې ووتله. ګرانو دوستانو، راځئ چې د یو بوډا او د ماشوم نجلۍ څانګې د واده دویمه کیسه هم واورو. د دې کیسې لیکوال دی ګران ورور عبدالغني وفا. زموږ د کلي د څانګې په نامه یوه 12 کلنۍ نجلۍ وه. د ذوالجلال له طرفه د حسن په نعمت ښه نازول شوې وه. یوه ورځ د بر کلي د 8 کلن سپینګیري بوډا حاجي کرم خان نیکه ناڅاپه پر دې 12 کلنۍ نجلۍ څانګې سترګې ولګېدې او په زړه کې یې ډېره زیاته خوښه شوه. حاجي بابا چې د 2 ښځو خاوند هم و، اراده یې وکړه چې دغه د 12 کالو نجلۍ چې د ده د لمسۍ په ځای هم وه ځان ته په نکاح کړي. بله ورځ یې د نجلۍ پلار راوغوښت او ورته یې وویل چې ستا لور زما ډېره خوښه شوې. خیر دی ولور، ستا حق دی، د هغه غم خو مه کوه، 20 لکه روپۍ درکوم، خو بس دا لور به دې ماته په نکاح راکوې. د نجلۍ پلار چې د 20 لکو روپو خبره واورېده نو یې خوله له اوبو ډکه شوه او فورا یې ورسره خبره وکې کړه او کور ته راغلی. د نجلۍ مور یې هم خبره کړه. د نجلۍ مور ورته وویل وسړیه، دا خو غټ ظلم دی چې دا ماشومه لور یوه بوډا بابا ته ورکوې، او بله خبره دا چې زموږ لور به یې ومني او که نه. د نجلۍ پلار وویل هغه کله خپل په ښه وبد پوهېږي، ته یې پرېږده، بس زه دسمال ورکوم. خو یوه ورځ یې لور خپلې مور ته وویل زه خبره شوې یم چې تاسو ما یو بوډا ته ورکوئ، خو یوه خبره مې واوره، مړه به شم خو د هغه 8 کلن بوډا ناوې به نه شم، زما هغه نه دی خوښ، زه واده ورسره نه کوم. مور یې حیرانه شو چې پلار یې د دې پر سر د بوډا بابا څخه په لکونو روپۍ اخیستې او انکار هم نشي کولی، او پلار یې ډېر قهرجن انسان هم دی. که خبر شو چې لور یې نه منې، ما و لور به دواړې مړې کړي. د مور یې سر خلاص و چې پلار خو یې حتما بوډا ته ورکوي. نو یې خپلې لور ته وویل لورې، دا د پښتو وطن دی، خلک مه راپورې خندوه، انکار مه کوه، بیا به دې په ټول مالت کې خلک سپین سترګې بولي او بل څوک به هم واده نه درسره کوي. غږ مه لره، دا غږ ډېر سم سړی دی، واده به حتما ورسره کوي، ښه ډېرې روپۍ لري، ډېره به دې نازوي. ماشومه لور یې په اسهال د بابا سره واده کولو ته تیاره نه وه او مور ته یې هر څومره زارۍ او فریادونه وکړه چې مورې دومره غټ ظلم مه راسره کوئ، ما یو عمر خوړلې بابا ته مه ورکوئ، نو بیا خو به ټول عمر په غمونو او اندېښنو کې تېروم. خو مور یې بېوسه وه او د پلار څخه یې ډېره ډارېده، څه یې نه شوه ورته ویلی. او تنکۍ څانګې خو د پلار په وړاندې د انکار بیخي جرأت نشو کولی. وروسته یې پلار خبر شو چې لور یې نه مني، نو لور یې تر ډېرو وهلو وروسته دې ته آماده کړه چې چوپ په خوله واوسي او په هر حال به د حاجي کرم خان نیکه ناوې جوړېږي. بالاخره د نکاح شپه شوه. وکیل د دروازې د پردې شاته ولاړو او غږ یې وکړ خورې ووایه نکاح دې قبوله ده؟ تنکۍ څانګه چې یو کوچنی د زهرو بوتل یې هم په لاس کې ټینګ نیولی و چوپ په ناسته وه. مور یې زارۍ ورته کولې خیر ده ووایه چې قبوله دې ده. د ناوې په مخ اوښکې راماتې وې. وکیل بیا غږ وکړ
خور یې ووایه نکاح دې قبوله ده؟ مور یې بیا ورته وویل خیر دی ووایه قبوله دې ده، تا ته دې د پلار سخت طبیعت نه دی معلوم، زما سره دې وژنې، خیر دی د هغه لنګوټه پر مځکه مه غورځوه. ناوې چې هغه کوچنی بوتل یې هېڅ د لاسه نه لرې کاوه، سر وښوراوه، نه هېڅ کله مې نه ده قبوله. د ناوې مور ورخطا شوه، د ناوې په خوله یې لاس ټینګ ونیو او عبرت ګران ورونو دا یوه څانګه نه ده چې د بېوسۍ او د ظلم څخه د خلاصون لپاره خپل ځان ووژه، بلکې د څانګې غوندې بېوسې په زرګونو نجونې اوس هم شته چې ټول عمر یې په غم او ویر تېرېږي چې پلار یې د ولور د پیسو لپاره د وحشت کندې ته اچولی دي. ای د بېوسې لور پلاره، هر نجلۍ دا ارمانونه لري چې یو ځوان سره یې راتلونکی ژوند جوړ شي، چې پاته نور ژوند یې په خوښۍ او خوشحالۍ تیر شي، مګر ته چې یو 80 کلن بوډا ته خپل لور ورکوې، په دې سره د خپل لور ټولې هیلې د خاورو سره خاورې کوي. د اسلام مبارک دین علما او مفسرین د نکاح او مرکې په حق خپل نظر داسې وړاندې کوي: ژباړه: که څوک ستاسو د لور مرکې ته راځي، تاسو هغه کس انتخاب کړئ چې توانمند، امانتداره او پرهیزګاره وي. که داسې نه وي نو تاسې د ځمکې په مخ فساد رواجوئ او دا کار کبیره ګناه ده. د علماو د دې نظر ښکاري چې موږ باید هغه کس خپل لور ته انتخاب کړو چې د لور پاتې ژوند مو په ښه ډول تیر شي، نه داسې چې لور وړه او ماشومه وي او تاسې یې د یو څو روپو لپاره پر یو 80 کلن او یا 80 کلن بوډا خرڅوئ. ګران ورونو، زموږ په پښتنو کې یو څو داسې رواجونه هم شته چې مکمل د دین خلاف دي او په همدغه رواجونو کې تل لور قرباني کیږي. اول، لور د پیسو په بدل کې پرته له هغې د اجازې یو بوډا ته ورکول. دویم، زامنو پسې ویش کول او لور ته ځمکه نه ورکول. وروسته پسې دا خبره هم کول چې یو میړه را باندې حق و، ور واده مې کړه، نور حق را باندې نه لري. دریم، لور باندې دیني زده کړې او تعلیم نه کول. څلورم، زوی ته واده په خوښۍ